원래 너가 게 너구라. سلمى بچی چې د کور نه غره سور شي انسان بس مور شي که په کور کې سوونو پخکړی بم هر څه ختم شي وي دي موري چې هر څه ختم دي نو بلې غرمه په نه هر ته رو سمته د سیبلې څخه کوم لا لا راته نه هر باندې پاتې کیږي موري نه هر کمه زموږ د پاره نوې خبره ده نن دیم نه هر یو کنا بچه تمور پا بیوسته تنسونا ما خوش پورو پرا خو غاڑی چی دخ بلو ماشومانا پورو ماشومانا دس روز رو نرائی ورگی درسی کڑا ما بیوسی دا موری من کر دا غنم دا نوڑای درک نلگیو تا دس روز رو دا نوڑای حبری کے بچه دا غنم و نوڑای بم خوده دس روز رو پا نوڑای کی بدل کی حکم گا دا صبر میوی تا لگ انتظارو کو د صبر په میوه څوک مړیږي نه موري موري زه خو دومره سخت وږیم چې موري زموږیم موري موږ خاصم دکان نه کړه سودا روړو زرمینه به لاړه شي او سودا به روړي کړي نه بیبي جي زه دله سودا پسې نه ځمه په لاره کې به د مله هلکان جینکو پسې چغې وخي او زما په قرضو سودا راوړل هم نه دي خوښ بچی چې په قرضو سودا نه روړي نو موږ به خورو څه د پلار خو دې هوایي مزدوري ده کله یي او کله نه رکشې دومره سیوا شوي چی مزوری اڑو مزوری باتی نشوا او پلار دی پلار دی سوار نو پسی سروالی بروالی گرزی یعنی زو دیر اگرانی شوا او مزدوری می نشتا او کنو توتی رشتای دیوه نو سړی د ګاډي داسې صفایي کوي چې رنګ دې بوزي مزدوري داسې تختي لکه دو چې د غټې غواړې نه تختي چې مزدوري ته تختي نو هغه سپېرو وي سپېرو سپېره مولیده خدای خبر چې نن به راباندې ورځ څنګه تېرېږي سر او تندی به م نه لګېږي نو یا لکه دا سپیره سپیره چا ته وایې چا ته مې سپیرو وې نو هغه پې پېښو ما له ډېرې پټې سټیموله سپا خبرو که دا سپیره دې چا ته وې تا ته مې وې دا خوله دې سنباله که کینې ما ته پټه ده که زما ګاونډي صرف یانې دي زوی مې دي نشته ته نه منې کېږې نه نه منې کېږېمنې پیدا کا گورا Espero! نن دی او که سبا دی دا مال د زرغون شا دی سبا ولې هم نه نه ونه بیز بیا همدې له خو مې راوستې یې که نه چې قبضه مو پخه شي او مال مو پخه شي ولکه وړه به دا ځمکه
تاسو سوي جب سبب بخشي او دا مال بخشي خو سويم جسرونا بخشي خو دا مال بنصيب نشي شهزادا خب دایی چی مونگ لخپل زی پریدی لخپل ولی دا وگیر سیم پرید پتاسو تا ہوئی باولی اشنا سما دا محنت گٹا تاسو تا دا میاکلی خیرات کاری سو تا خبر جنگ تاڑی شادادا او جنگیالو سر با دا جنگ خبری نکی کنی سر با اخری سر بل مال نم کو جنگ نمرستونه مقدمه لا عدالت کی دا تاسو اوس نگند گیری را واغستا دا عدالت خبر ډیر یو دی دی سم مسله پسې ال کوم پسې بیا ودا مسله لا حلشي تاسو کی یو دلشي شاداده لیونه شوی خونی ملک سیب زمد عدالت فیصلی تا پا انتظاریم خودی کار ما خوری زا چیزو شاداده خیر خو دې کنه خیر چرته دې خیر خو زما د ژوند دوی پر اتلو وته دې چې به لور می پیدا شو ما ویل چې رحمت ته ته لوریانو کتارونو راته زحمت جوړ شو اوس خو راته د زوی د نشتی پیغور نه په لارو کوڅو کې م کیږي دیکی تا دی جنکو سکا سورده اولاد ورکر خود خوده پلاس که دا تا خو غلشا غلشا تم دا لوریانو مشینه یو پسی بلا و بلی پسی بلا کتارو نا جوراوا دا زوی نصیبه می دا ننشتا لوریانو خود دعاگانو خزانه وی لوریانو تا سپک مگورا لوریانو خود جنت د جنت زیری وی د ژوند نه رااله دوزخ جوړ کړی دی د جنت ته مبت څه وکم بابا ووس کا ورکه شاله مخینه می سپیری ته چې پیدا شوی خویندو کتارونه در پسې لګیدلی دي ته سلما پلار چپ چپ مازغه به نه خراب وي مخکنه به مازغه خراب دي ورکه سیده مخیمه می
السلام علیکم شہزادہ سلام وکیل صاحب سلام څنګه له خیر راځه راوړه راځه یاله که شہزادہ خبر شو یم چې سیفوری در سره بیا لنج وکړه وکیل صاحب سیفوری چې زماره صبر په لمن کې د ګندګیری کروند کوي نو زه بس څنګه چپ پاتې کیږم چې په خپل حقونه جنګېږم نو څه به کوم شهزاده د بدو نه د ښو تمه نه ده پکار خو ته د صبر لمن مه پرېږده او بیا هغوی خو تا سره د جنګ بانې لټي ستا کیس خرابول غواړي خو ته غم مه کوه انشاءالله تا ته به خپل حق ضرور میلاویږي وکیل صاحب دغه لږ غونتې زه زما د محنت ګټه ده په خپل مال باندې لګیا مقدمې کوم نور صبر څنګه هم دا خو د دغې خلکو د ایمان کمزوري ده چې د بل په حق باندې زورګیر کیږي ګنی الله تعالی انسان ته خپل حق بخي خو د بل حق نه بخي و وکیل صاحب که دې ته چا کتې نو دې ملک نه به جنت جوړ به جنت السلام علیکم شهزاده وعلیکم السلام حضرت زور روپای واخلا قانون را پسیولی کم زدی بازه دیگه دارتی ٹک شو ٹک اوڑا کم زدی آه دیگه نوانا بکریا آه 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 او دیکھتا وکیل سید دا دا غریب سڑی حال لی چی یو تروڑا اوڑا زان لنشی اغسط او شازادہ رو را دا سی وقت را غلی دی چی ننسا با هر سڑی پخپلو خولو کی ڈوب دی او دا منگای دلا سار غریب سڑی چیغی وی خو بس اللہ تعالی دی زمون پا حال باندی رحمو کی آمین پس پیروم سر دے نو ہر ارمان میں پکے دل دے پتہ نہ والی موری مونگا دا پلار دستر گوز گئیو مون خود اسا غواڑوں نا پا یوان وڑے روٹے ور سر وقتی رو بیام پہ بد لگو نا بچے دا سے مو آیا پا پلاری دا کور ڈیر بوجھ دے څخه خفه ده ما مورې ته خفګان خبرې زړه نه دردې خو د پلار خبرې مې په زړه داسې لګي لکه د غشو رور الله نه دې راکړې او پلار مې که زورواره ما ګڼي زه خو د الله نه هم دا فریاد کوم چې زه دومره سپېره وم نو زه یې ولې پیدا کولم نه بچې مه ژاړه بچاڑے ستا سو پجڑا سماس رو در دی گی سماس رو در دی گی دعا کرے چی اللہ را ندا سخت لری کی اور آہا ترا کی یا با ہر سا ٹیک شی ہر سا با ٹیک شی بچاڑے
تکبر مکوا تا زړه نه می خوخای تومره بیروخی مزه کایم نه یاره شریف خانه ډیر خوند یو کا دلاور خانه دغه سی کله کله راځه غب شپ بم لګو د خیر سره یو ځای بر وټیم خرو اخو به ګورو دا راته وایا چې د رکشین موټر او بیا د کور نه بنگل څنګه شو دا سې حساب دی بد الله کرم دی دلاور خانه نارینه اولاد الله را کړی دی پوره 15 زامن می دی د خیر سره او ټول د روزګار دی بار ملک دی بس هغه پیسې را لیږي هر څه 20 20 یار دی ماته وی چپلاره نه په روزګار کې او نه په منډې تړلې وې د کلي مړې ژوندې به کې آرام به کې او چې د جومات ته به ځې او راځي زه خدا دوا کوم چې الله تعالی یې دکسې نیکمل اولاد هر چا له ورکړي آمین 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 نو ما خو ویل کې سر شوی وې زه بس نور به څه خدمت منډه تړله ورې هر وخت راته ویلی شي انشاءالله بس شریف خانه ما له اجازت راکړه الله دې خوشاله السلام علیکم السلام علیکم عليك بقول بخيال زخا ويا را عمرك كار دي شان نظر زيرا شاب منا ما يبدا كار دل اور کاکا دا پیسے واخلا دا سکه اوس کل سیو زبوستا سونه پیسے اخلم زو قوسم کور لراتلم نو چته میرا واستن سچولو شو خدای خاطر کزا یا لک شہزادہ وکیل سے می دل را واستو پخیر وکیل السلام علیکم څنګه ل شہزادہ خی شکر الحمدللہ پیر شاهزاده جی دا دلاور کاکا ډیر خسړې دي حیران پدې ما چې دا سر تندې ولې نه لګي وکیل سي غریب ډیر پامنده دي د کور ټولې خرچې زما د دکان نه په قرضو چلېږي ملا تړې نشته ټولې تور سره تیر تاو دي او دا خدا زکه چې په یوازې سر باندې د ټول کور خرچې ګرانې دي
او بیا چې کاروبار هم دغسې ګډ وډي نو انسان ډېر پریشان وي. او وکیل صاحب، او بیا په تیره تیره نن سبا دا حالات هم داسې دي، د خوراک سیزونه د غریب سړي د وس نه بهر دي، د غریب سړي د ژوند نه دوزخ جوړ شوی دی. واقعي چې ډېره ګرانه ده، خو الله تعالی دې دا ګرانه اسانه کړي. آمین وکیل صاحب. خو په دلاور کاکا دې خدای ډېر اسانه کړي، او خاص کر په هغه کور کې ناستو په تور سر وکړه. آمین. راځه ته راځه کنه. ګوره جماعت خان، ته ولې نه پوهېږې؟ حجینه ډېره شریفه ده. هره شریف پلان نور په تا هغه ولې تنګې؟ ګوره دا د پښتنو وطن دی، دلته هرې جینې ته د خور په نظر ګوره. مړه دا څه جذباتي خبرې کې یار، چې کله دې یو جنۍ خوښ شي که نه زه به تاته ویم چې عاشقي معشقي څه ته وایي. چولې خوره مړه، سوتې بوتې وې. مړه تا ته هم نصیحت کول، سنډا ته بیم خګول. میرزو خدا چې زما لور نشته. دا دې څه پورې وویلو؟ دا مې دې لپاره وویل چې بره مالت کې شهابالدین دی، د هغه لور تښتېدلې ده. پلار یې په شرمونو باندې وشرمو. دغه جینۍ بیا خو مرګ پکار دی. مرګ؟ زه وایم چې کومه جینۍ مور او پلار شرموي نو هغه جینۍ لا وچل پکار دی. دا والا وکیل صاحب په خپلو لاسونو مې را چای پخې کړی هم د ګوړې. و شهزاده، ستا د لاس چای روټۍ خو هر ټیم کوو، خو چې کور دې آباد وي نو دا به درپسې د کوره راتلل. و وکیل صاحب، د میرې غز د ګلستان ښکلا نشي جوړېدی. د مور پلار د مرګ نه پس په تره مې کور آباد و، خو چې هغه مړ شو نو د کور نغری مې سپور شو. شهزاده اوس هم څه دلی راغلی نه ده، واده وکړه او خپل کور آباد کړه. وکیل صاحب، ما یتیم یسیر له به څوک لور خور راکوي؟ ولې په تا کې څه چل دی؟ شکر دی روغ رمټې، کار روزګار دې شته، کور دې خپل دی، څوک په لور ولې نه درکوي؟ خزا که زه واده ته غاړه کیم د رشتې خبره به څوک کوي؟ جینۍ به راله څوک ګوري؟ واشنا دا زه دا کوم مرض داروي ما، رشته به درله هم زه ګورم، او بلکې ما درله رشته کتلې ده. کتلې ده؟ دا ته څه وایې وکیل صاحب؟ کوم ځای کې؟ ګوره شهزاده، دلاور کاکا ته ډېر ښه پېژنې، چې ډېر شریف سړی دی، خو بس لږ غریبانان دي. که ستا خوښ وي نو زه به دلاور کاکا نه ستا دپاره د هغه د لور رشته وغواړم. واقعي دلاور کاکا ډېر ښه سړی دی، لوریانې هم شریفې دي او پرده دارې دي. نو څنګه خبره سره وچېړم؟ وکیل صاحب، ړوند د خدای څه غواړي؟ دوه سترګې. او چې په داسې شریفه کورنۍ کې د ما واده کېږي نو نور د خدای نه څه غواړم؟ نو بیا ټیک ته شهزاده، الله تعالی به په تا باندې د خوشحالو سحر راولي او د غمونو شپه ختمېدو والی دی. سلما، و سلما! جی بابا. چې په پیل آواز را ته آواز را کړی نو دا خوله دې ماتې ده، هلا پیټرول سنبال کړه. ولې بیا د پیټرول هلته دی؟ نه نو ته په لندن کې اوسېږي، پاکستان ده پاکستان. دلته چې غټ خېټې ځان مړی نو د غریبو په مرۍ چاړه راکاږي، او چې په موږ د خوشحالو هرتال دی نو لارې خو به په هرتال بندېږي که نه؟ تپوس کوي هرتال دی. Thank you.
لري تا نه تپوس کوم چرته تللی بابا ولی جبه دې ګونګ شوه تا نه تپوس کوم چرته تللی چرته تللی پرېدا بابا پرېدا روک شه پرېدا دا دې کلی د سکارې سکول لا ورغلی وا ځاله نو کری کا دا مې چې لار مې یو وزرې دې سب سوري مزه کومه ولی زما د مرګ مورې دلی چانا دی اجازه تا خشکو چانا دی اجازه تا خشکو سنم مکو دی مانا تا پوز کنم مانا دی بی غیرتی اجازه تا تاور کنم زبادا جوان دی پریدا دا پریدا دا سسولا می کنی دی سکونا ای کنی دا دی خووی چه سبادا پلار بنا تر جوڑ شما پلو پرتو دا پتکی گمان مکوا دا سڑی ملا پا پتکی مضبوطی گی بلو پتا نا یو خبر ما بلاو بگن وارا کدی بیانا کور نبارو آتی نو مور او لونا با تا او رسوازو بور دادا خو ما بینیو کنا و تانو منا لار خو موږ د نصیب په قصور کې تاسو سزا ورکړی چې ته دې کېد نه با په مرګ آزادي کو په مرګ خدای دې زمونږ د عمر کې په مرګ بدل کی مورې په مرګ موبایل ورو دي چې خبر راسره کې زروخ شه دلته نو موبایل واخله دغه زما کپلار میرا پاسې دو نو ما ومړ کی ما سم شرمې اوس دلته نو زما لازم چې موبایل رانوالي زراکه اوس دلته نو موبایل دا څوک چې په نیمه شپه دا موبایل راوړو واه واه دا څوک واه زړه وکړه وکړه ليه ما ليش انا خوني
راځه دې ستاره به ګناي یقین نه کوي راځه یا خدای دا سو شو تا ته خو زما کردار معلومه دی ربا نو بیا زه د پلار په نظر کې دی ولی وغورځولم یا خدایا په نکړې ګناه دې ګناهګار کړم زما د بې ګناهۍ چغې زما په زړه کې پاتې شوې د بدنامۍ تور داغ مې داسې په تندي ولګېدو چې زما د اوښکو باران یې نشي پاک کولې زه د بدنامۍ داغ سره ژوند نشم تېرولی زما د نکړې ګناه کپاره صرف مرګ دی مرګ صرف مرګ دی مرګ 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 پنجاب پنج جون تمام کو خود عمر غم نے خپل مور جو سره سم کو یہ اللہ د لور په وخت سما تاسو چوي ولې نه سر مینی دا مو د خپل ژوند سفر تمام کو نو په دې زندگی دي نور کړه نور پستاپ
په مرباندې ماتم کو او په پلار په ظلم افسوس کارم جام دخی کم چه داغی بی غیرت شو زب لاریم سبی غیرتانیم چه دلور پا بی غیرتو با بریتاوم چه پا دیکی کم ایو دبی های قدم مچا تای نو بیا با زب لارنا جلا دیم جلا وکیل صاحب د دلاور کاکا په لور باندې ډېر زیات خپه شو مالا به دکان ته سودا نه راتله ډېره حیاداره جینۍ وه د پردې مې ډېر خاص خیال ساتل خو چې په دې اوس څنګه وسوځېده شهزاده دلاور کاکا هم پولیس ته دا بیان ورکړی دی چې د اړتال په وجه هغه پټرول کور ایښودی وو او هغې اور اخیستی وو په هغې کې لور وسوځېده وکیل صاحب دا خودکشي هم کیدای شي ګوره دا د قانون کار دی او چې قانون ورته څه نه وي نو بیا موږ په دلاور کاکا ولې تهمت ولرو وکیل صاحب زه په هغوی تهمت لګول نه غواړم زه وایم چې د هغې جینۍ مرګ بې ځایه لنډ نه شي وهغه مقله دا خو د هغې د مور پلار کار دی چې قانون د حقیقت نه خبر کړي نو ظالمه ستا د یوې غلطۍ د وجې هغه غریبه تور سری د تورو خاورو لاندې شوه خو د ګناه راته ښکاري یار خو د کفارې لا راته نه ښکاري حیران په دې یم چې څه وکړم داسې ګناه دې کړې ده چې د سزا نه بغیر یې هېڅ کفاره نشته دلاور کاکا ستا په غم باندې مې زړه ډېر خفه دی خو د نصیب چارو ته انسان لا چارې هو وکیل صاحب دا به مو په نصیب وه اصل کې کاکا جی ما تاسو سره څه خبره کول غوښتل خبره څه خبره وکیل صاحب دلاور کاکا شهزاده خو تاسو پېژنئ که نه ډېر خاو شریفه لږ دی او خپل روزګار یې هم شته زه د هغه لپاره ستاسو نه ستاسو د لور رشته غواړم
ستاسو سنگ خوخا دا دلوریانو پلاریم وکیل سے ترشتی خبر ما دا پارا سبدا خبر ندا خوحالات دا سیدی چی بس دلاور کاکا زپویشم تاسو اس فکر مکوی او بیا ستاسو لور زمام خورا که دا دواده دا غم نه بیغم نیما او بل مونگو وادم دا سادگی سرکو تک دا وکیل سے زبا پی کور کی سالاو کم ستا سرمیو سلا کولا سلا؟ او ما سر؟ آو او وکیل سے برانا دا شازادہ دکاندار دا پارا دا سلما رشته گفته ستا سنگ خوخه ده سب سبا پکی سو ویما چه تس نوی نوزه ده تاوی خواقه ده چیز شرده ده لده رشته ورکول گوارد آغا زکا چه ده نوریم ده آغا بیغیره چه پشاتی بیغیره تو بونه که او پا دی رشته که ده چه این کارم نمانم ستا پا اوڑانده خوب زبون پا خلکه ده این کار جبه گنگه ده خود سلما پلار لاخو می دلور ده تختی و بوم ندیو چی او تزا ما دلور ده واده خبری که ده تختی ده و بوغم که او زده شرم دول که نیاریگم زکا چه دلوریانو پلاریم زنور دلوریانو سوکیداری نشم کولی دا خلا شازاده دکاندار ده چه یو پکیرم وی نو دا رشته با میور کرده وی واخل شازاده خلا خواگا که وا وکیل سیب دا پکم خوش آلائی که اما پخیر زما کیس تو بگا کیس پا مگر تو استاد خوشحالی کیس میں ہو گٹا استاد خوشحالی کیس دستا پا مطلب پوئی نشو مگیل سے شازادہ استاد رشتے خبر میں دے دلاور کاکا سر اوکڑا اب اگستا پا رشتہ باندے سلا دے اللہ دے خوشحال لرا وکیل سے چتا دے یو یتیم دا کور دا با دول دا پارا دون منڈ ہوا دا یعنی نن سبا وقت کے سوک دا چا دا خوشحالو دا پارا منڈ ہوا وقت ماغ دے کم چی دنے کیا پا کار کیو لے گی باقی وقتونه خور دنیا پس غل کی لگی دا کم چه پا آخرت که منتا دو فیده نشتا او بیا شازاده زا تاق پر رور گنم زستا پا خوشحالو خوشحاله اللہ دی سر بالا که وکیل سیب ستا دا احسان بزر طول عمر هیر نکم شازاده پر اولیه که دا احسان خبر مکوا بس چستا کورا باید شی دا مال پار غط خبر دا خوز دعا کوا چه اللہ تعالی دی ستا واده پا خیر سرو Thank you.
سجنازه لا نڑا پر ڈولے کی لارا ڈولے کی چتا سویر کوئی زمان دلور ڈولے اند جنازی نکا منوا تا دیکھو نستا دمینی پا ارمان لارا چار تا دیم ورطا پڑا کا اخلا بچے اونوی سلمہ پلا ستا دا ازلا دا کانی دے تا دا احساس نا بیخی محرومے خلیشہ دا ترہیم شفقت و محبت دا لوریانو دا نفرمانے سبب بھی زد مشرانو آغا مطر زندے کم چی بال بچ با پتن پٹ با خیٹ امور ساتے خوپا دب بے ساتے پوشوئی یا اللہ زمانو تو دیر کون نا دیر دیر با غم لارا او دیر با خپل کون کی خوش آرہ کے او آباد آرہی بابا زبم لارشم سلما باجی با لگووی نم چه ده تمویل نا نو بس نا یوازی مور با دیزی زبر شتا شکور کار را گون که زم ده خور کرا ورسم سلما سلما ولی شاہزادا خدا زدہ نظام صحیح نا زخو لگیان تارا چیتا یا چیو اس کو بیا وزی چو پسی بالک راواز تو نا وقت رہے لیکن بطول پتہ مولا رہے سب اپا رازی آپس یا لستا اللہ اکلاب شکر دے چی زمان دوم رسول پیدا شو چی را دوئی چی سٹیم برازی با وقت برازی انشاء صحیح نا لارا لارا خیر آگه ترور بی بی؟ لویشی بچی، سنگه؟ شکر بی چر تروانی؟ آو جیه ده دکان تروانیم، نا وقت دی خدا چه اوز که بیا بلارشی؟ یا ترور بی بی، ده ده سزور راتو زویا، دا خود لونو پا مورو پلار حکی چه ده وادن پس بلا پیل ناشتا رو بی یا ترور بی بی، ده خواست ساده دستا زمم که گرم، آو زوی هم دلتا چه هر سدی، ده ساس تو زی خدا زده نظم سلمه با ما پسی چه رو گید دیده جید دام آلی کن خیر آلی موری سنگی موری خیم با رازم موری موری اخوین دی مران لی بچی ستا اخوین دی ستا دی پلار پا گید او زمون تو خوشحالو ده دروازو جابیانی ستا ده پلاک پلاس کی اغا پا مون بانی ده خوشحالو پولو دروازی بندی کن بطا نشتا موری چی بابا ده نصیب ده کلو بدلی زمون نولی اخلی ولی مون بیوست و بی زبان آزاری بچه ستا پلار ده دنیا ده خوشحالو ده پار آخرت حیر کرده کنی ده لوریانو خطر بیاد خود جنت زیره وی او ما تا ده جنت زیره قبول ده اللہ دی ستا پلار تا دنی کو ہدایتو کی نزمون با ہر سٹ اکشی پتہ نشتا چی من دا پلار ولی دومر بدی شو دے کسور دا سزا پاور کسوزو
هم سر دیوال پا دیوال کور کی سنو بر کاکا خپل لون سر سمرا مینہ کئی چچ دا آغی مینے تا گورم ماتا دا خپل پلار دا مینے حرمان راشی کاش دا غسی ملو چنگ سر اخپل بابا مکولے سمرا بابا سمون دا باباز رو خود کانی دے او پا کانی کی مینہ چرتا بھی خورے سلمہ با جو زرمینہ خود دے دا قید نا آزاد کی او پتہ نشتا چنگ و قید نکل آزادی سڑا میں غواری چی دا زرمینے پشان تے زمخ پای جون ختم کم او چی دا موروخ کو تاو گورم نو دا بابا نا کر دو تا غاڑا کی دم دا بابا نا پرتو راتا جون نا دوزاق جوڑ کرے دے او دا دوزاق ہم دا مور دستر گو دا پار قبول دے مبارک شاہ شہزادہ مبارک شاہ ویم تیستی و گٹلو نیرا وکیل چیر دا چوے دا خوشحالی پا دی خبر خودی زو گٹلم ویم خزا دربان دی بختور شوا ها وکیل چیب ها رومبے کدم رابان بختور شو دا کلونو کیس مین خطیو نشو می گٹلی چی کلم کوروادان زما پا کل رومبے کدم کی خودو نو خوشحالی می نزیب شوا خو گروز پیسہ پیسہ سنبال ساتا پیسہ سنبال ساتا دانی سا پتیولی وکیل سے گورا نن دوائے بیا با دری شای بیا با سالور شای ولی بچی در نیر دی سا وہ وکیل سے اس خمیل وادو شو او دما شمانو خوشحالو تا لادے ٹیم دی گورا وادو دوشو اللہ تعالی با بچیم در کی او بیا وخلا کا دبات تیری گی داستا لاک لاک شکر دی چی پا ما دیمون دا اولاد دا خوشحالو زیر او کن وستا بلان دا سوال کن چی او کل زویر آن رای کی چی ملاتر می جوشی ولی شازارم ستا لور نه دا خوخصو ولی ونه لور میم خوخرا چی زوی می پیدا شی نو مطی بنی پیدا شی او سی او وزره دچ چرتا زم نو دکان بند کم سوی می پیداشی او در خیر راجویشی اما دکان که ناستی او در وقت کلار خوبونه کم شازاده ولی سلمان تو غلی ولی شو شازاده مالا ویچی تو اولاد ورکل خود اللہ پلاس کرا او دلورو دزوی کسا نخو انداخی بیشکا خزه بیشکا چی اللہ تعالی اولاد را کئی تسویس وار با منه کب لیسم تو گورا جمال با اللہ تعالی خکون از بیرا کئی را چاله جوړه پدیس کې ولی ولی د خور د خیر خپل را نشه ودا او تاسو تاسو تروریانی او زبنیا جوړه شم رښتیا وې موري دا ډیر د خوشاله خبر ده او مټای به وی شو ها وای وای مټای به وی شو مټای ک مټایانی او خا مخا به وی شو خدای دې سلمہ باجی لا خسته ما شو مرکړي موري ک جنې ونه زبته ناخلم ته جنې سوال مکو بچې تلونو پا پیدایش خود ستاسو دا پلار نا پلدلر جور شو خودی خبر چی شزاده با دلون پا پیدایش پانده سنگ رویه ساتی او موری زمون پا معاشرکی خداشتا سوکم اولاد غاڑی نزوی غاڑی اولور خسوک پا اولاد کی صحابی نا موری سمونگو ستازو آئی چی اللہ چاہتا در رحمت پا نظرو گوری نو لور ورکی خوب پتا نشتا چی دا خلق ولی لور تا دا زحمت پا نظر گوری اللہ می دے دا خیر سر دلور جولا ڈکا کی او سر تے خیر پیخشا او اللہ دے والا کل زوی برکی
دلاور کاکا بچی ته ما پیژنې اوا چې شسپتال لدی بوزم دلاور کاکا ما سره د سپتال ټیم نشته نن درته یو حقیقت مې ستا لور بې ګناه وه هغه زه ورپسې په دیوال راوړېدلم ستاسو کور ته هغه موبایل ما ورکړو ما ورته هغه موبایل په زور ورکړی ستا لور بې ګناه ده ونه ونه ونه
هذا قطر يدري دا ماذا نرسي ويلي جستا لوب بيداشوا زلالو دورا قطر نفر مياداكو ودالا شكر مياداكو وبيا پامون نبادا تلاو ما ويشي ورميز الخبر لطا مخامخ كيگم چه خالي لاسني ولی سلمان دلور مخت را تا نخیص ولی نه شهزاده ولی نه واوا واوا دلور سون خیسته ده بلکل زمان پشنتی ده سلمان، در پوزه اینه در بلکل ستا پشند بدرنگ پوزه در مالا شهزاده ډیر ملامت مچی ډیر ملامت کاغذ په ماستا ورتلې نه نو ته په خور کې ملامت بچے ملامت رستا گناگار بچے رستا گناگار وسم دا کنا زما سزا جوا وسم دا کنا ټول مردم کاج بچے کاج بچے کستا دخلی نما دا ٹکے اور دلے وی چت ماں باپ کی بابا تما باپ کی یا تا خدای مسلمان پر دې تا روانه وسره لوبه کې کنه هغه هم وسره خوشاله ده دا ته خو نه ده ممی لا وشپا ته لا خپل هری لګه سبوبه واه سبوبه تک کم نما ټول م
مخړولې زه غمون کړی رحمت دې چې رحمت ته پرم دې رحمت نه مخړولې ته شیطان په منښته مې رحمان نه راز کړو لوڑا بوجھ کرے ہو ہاں دخپل قوک نبی حسرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تب مبارک خلے تجنت آغا زیر میں چلوڑا با خپالنے والا با ماسر جنت کی آقا زیر مہر کرے ہو بد قسمت ہی زمان پشانا غفلاران چلوڑا تاکر گوری کنی لڑا خود تواگان و خزانی تپلار پدر در مندی تپلار دا کٹوار سانی سما بچو تپلار تاسو تا دیر ملامتا دا دیر میں دردو لے دیر میں شڑو لے ماما آف کے بچو ماما آف کے بچو ماں باپ کے بچوں ماں باپ کے کاکا جی لوریانو خود بخت آغا تختے چھو مور پلار پہ جنت ترس ہے جاؤ تاسو تا دا غلطو احساس ہو شو نو دا موین دا پر دیر لوے خبر دا بس بابا خوشحال یو خبر ده بچی سبا با دا خونه تا تا تلی ده او نه تا تا تلی ده پل بابا تا تلی ده